السلام علیکم. نو زموږ چې کوم ټاپک دی هغه دی اپریشنز او کمپلیکس نمبر. نن موږ دې ټاپک کې کمپلیکس نمبر چې کوم اپریشنز دي هغه به وایو. اپریشن کوم اپریشن دی؟ ایډیشن دی، سبټریکشن دی، ملټیپلیکیشن دی او ډیویژن دی. خو نن موږ په دې ټاپک کې صرف او صرف ایډیشن، سبټریکشن او ملټیپلیکیشن وایو. ځکه چې کوم ډیویژن کې کوم کنسپټ استعمالیږي کمپلیکس نمبر کې نو هغه مونږ نه ویلې، هغه د کنجوګیټ اف کمپلیکس. نو هغه به مونږ په د نیکسټ لیکچر کې ډیسکس کوو. نو راځو خپل لیکچر طرف ته. زموږ څه چې کوم پلانې اپریشن دی د کمپلیکس نمبر هغه د ایډیشن. نو راځو چې پلانې اپریشن وایي د کمپلیکس نمبر چې هغه د ایډیشن. پلانې د ایډیشن او complex numbers. Addition of complex number. Addition of complex number کې زموږ سره دوه complex number وي چې هغه موږ په خپل کې اډ کوو. نو د هغې کومه طریقه ده هغې ته موږ وایو addition of complex number. زما سره دوه complex number دی. Z1 is equal to 2 plus 4 iota. Z2 is equal to 3 plus 5 iota. زما سره دوه کمپلیکس نمبر دی، یو د Z1 او بل د Z2. زموږ سره چې کوم دا Z دی دا زموږ سره کمپلیکس نمبر شو کوي. کمپلیکس نمبر شو کوي، یعنې کمپلیکس نمبر زموږ سره ظاهروي. نو دا زموږ سره چې کوم Z1 دی دا پلانې کمپلیکس نمبر دی او Z2 دا زموږ سره دویم کمپلیکس نمبر دی. نو موږ به Z1 plus Z2 کوو، یعنې دواړه به سره ایډ کوو. نو زموږ سره به راشي 2 plus 4 iota plus 3 plus 5 iota. موږ په ایډیشن کې کوم ریل پارټ دی هغه خپله کې ایډ کوو، کوم ایمیجنري نمبر دی هغه خپله کې ایډ کوو. لکه 2 plus 3 او 4 plus 5. نو زموږ سره به راشي Z1 plus Z2 is equal to 2 plus 3 plus 4 iota plus 5 iota. زموږ چې کوم فاینل آنسر دی هغه زموږ سره راشي 5 plus 9 iota. دا زموږ سره ایډیشن اف کمپلیکس نمبر. اوس راځو چې کوم دویم نمبر دی سبټریکشن اف کمپلیکس نمبر. دویم نمبر دی سبټریکشن of complex numbers. دا زموږ سره سبټریکشن اف کمپلیکس نمبر. سبټریکشن چې کوم دی هغه د ایډیشن غوندې کنسپټ دی، خو دلته موږ صرف د کوم جمع ساین د هغې په ځای به موږ ماینس ساین لګوو. نو زموږ سره به راشي Z1 minus Z2. دا کمپلیکس نمبر راغلی دی 2 plus 4 iota minus 3 plus 5 iota. که مونږ وګورو نو دې کې زموږ سره صرف د ایډیشن په ځای زموږ سره سبټریکشن راغلی دی، یعنې دلته زموږ سره ماینس دلته زموږ سره پلس دی. دا کوم ماینس دی دا مونږ د Z2 سره ملټیپلای کړو نو چې مونږ ته د کوم کلکولیشن دی دا آسان شي. نو Z1 minus Z2 is equal to 2 plus 4 iota plus minus 3 minus 5 iota. نو دا زموږ سره کوم ماینس دی هغه موږ سره دننه ملټیپلای شو، زموږ سره جوړ شو minus 3 minus 5 iota. نو که دلته زموږ سره ماینس وي دلته زموږ سره ماینس وي دلته بیا موږ پلس لګولې، خو دلته زموږ سره ماینس نشته نو موږ دلته ماینس ولګوو. نو دا چې کوم اوس دی سمپل موږ ایډیشن به کوو. موږ به دا دواړه څخه خپله کې ایډ کړو، دا دواړه موږ په خپله کې ایډ کړو. زموږ سره به راشي Z1 minus Z2 نو is equal to 2 minus 3 plus 4 iota minus 5 iota. نو زموږ سره به راشي Z1 minus Z2 is equal to minus 1 minus iota. نو دا زموږ سره سبټریکشن اف کمپلیکس نمبر. نو چې کوم و زموږ سره آنسر راغو minus 1 minus iota. نو دا زموږ کوم سبټریکشن اف کمپلیکس نمبر
نو سره زموږ نیکسټ بورډ طرف ته چې کوم دی ملټیپلیکیشن او کمپلیکس نمبر زموږ چې کوم دریم نمبر دی هغه د ملټیپلیکیشن او کمپلیکس نمبر نو راځو چې ملټیپلیکیشن او کمپلیکس نمبر باندې ځان پوه کړو of complex number the multiplication of complex number multiplication of complex number سره زموږ سره یو دوه complex number دي چې یو ته زویما z1 is equal to 2 plus 4 iota z2 is equal to 1 plus 3 iota زما سره دا دوه کمپلیکس نمبر دي یو د z1 چې هغه برابر دی 2 plus 4 iota او z2 دی چې هغه برابر دی 1 plus 3 iota دلته مونږه که وګورو نو z مونږ ته کمپلیکس نمبر شو کوي ما دا د دې نه مخکې هم ډسکس کړی و کمپلیکس نمبر کې نو راځو چې دې کو ملټیپلیکیشن دی هغه کو z1 ډاټ z2 کوم زموږ سره ډاټ دا هغه زموږ سره ملټیپلیکیشن یې دی پروډکټ شو کوي is equal to 2 plus 4 iota dot 1 plus 3 iota نو دا چې کوم طریقه د ملټیپلیکیشن هغه نارمل طریقه په پلی کیږي یعنی موږ په اول د دې سره ملټیپلی کوو بیا به د کوم ټول د دې سره ملټیپلی کوو 4 د دې سره ملټیپلی کوو بیا 4 د دې سره ملټیپلی کوو نو کوم هغه ریل نمبر والا طریقه دا هغه په دلته پلی کیږي نو زموږ سره د z1 dot z2 is equal to 2 1s are 2 plus 2 3s are 6 iota plus 4 iota plus 12 iota square کومه ګورل ته موږ ملټیپلیکیشن کړی دی هغه موږ د ایوټا سره نه کړی هغه موږ چې کوم د ایوټا سره کوم کوفیشنټ دی دا سره کړی دی یعنی موږ په د 3 سره کړی دی او دلته موږ د 4 او 3 را سره کړی دی نو موږ ډایرکټ د ایوټا سره نشو کولای موږ د کوم کوفیشنټ دی کوم نمبر د ایوټا سره دغه سره موږ ملټیپلیکیشن کوو اوس مخکې راځو چې دا مزید موږ سمپلیفای کړو نو z1 dot z2 is equal to 2 plus 6 plus 4 10 iota plus 12 iota square is equal to minus 1 نو iota square ته موږ سره minus 1 برابر دی نو موږ سره راشي z1 dot z2 is equal to 2 plus 10 iota minus 12 no z1 dot z2 is equal to 2 minus 12 نو زموږ سره راشي minus 10 plus 10 iota نو دا زموږ سره کوم ملټیپلیکیشن اف کمپلیکس نمبر موږ سره دلته چې ایوټا سکویر برابر دی د -1 دا څنګه برابر دی کوم وګورو نو ایوټا زموږ سره برابر دی انډر روټ -1 دی دا زموږ سره سکویر روټ دی نو سکویر روټ چې کوم ویل دا هغه زموږ سره دا 1 ډیوایډ بای 2 او کومګه د ایوټا سکویر وړ نو زموږ سره به راشي سکویر نو دا زموږ سره کینسل شي یعنی سکویر روټ او سکویر په خپلو کې کینسل شي زموږ سره پاتې شي -1 دا کوم دنه نمبر دی دا زموږ سره پاتې شي نو دا زموږ کوم نن ټاپک هغه اپریشنز اف کمپلیکس نمبر نو دغه موږ نن ویل ایډیشن اف کمپلیکس نمبر سبټریکشن اف کمپلیکس نمبر ملټیپلیکیشن اف کمپلیکس نمبر همون یو کمپلیکس نمبر کوم اپریشن دا پاتې شو هغه ولې پاتې شو هغه ځکه پاتې شو کوم کنجوګیټ او کمپلیکس نمبر دی هغه مونږ لاندې ویلې نو هغه چې کله مونږ وایو نو دینه بعد مونږ بیا ډیویژن او کمپلیکس نمبر کولی شو ځکه چې هغه کوم کنسپټ د کنجوګیټ هغه په استعماليږي نو دا زموږ کوم نن ټاپک هغه اپریشنز اف کمپلیکس نمبر والسلام